څو ورځې وروسته له هغه چې د سولې په تړاو د واشنګټن د ځانګړې استازي زلمي خلیزاد په اړه د هیواد د ملي امنیت سلاحکار حمدالله مهیب خبرو بهیر او په کور دننه غبرګونونه درلودل مهی خپله چوپتیا ماته کړه، خو د شویو غبرګونونو په تړاو یې هیڅ ونه ویل. مهیب په یو انځوریز پیغام کې چې رسنۍ ته استولې ده د نوي کال مبارکي ویلې او زیاتوي چې راتلونکی نوی کال به هیواد کې مهمې پیښې رامنځته شي. په دې ویډیو کې ښکاري چې حمدالله مهیب له ولسمشر غني سره نیالګي کینوي. د ملي امنیت د شورا سلاحکار حمدالله مهیب وایي د ولسمشرۍ ټاکنې، د سولې لویه جرګه او د نوي پارلمان هغه مسلې یادې کړې چې راتلونکي کال کې به ترسره شي. اول خو د ولسمشریزې ټاکنې دي، دوهم لویه جرګه د سولې دپاره، او درېیمه موضوع د نوي پارلمان افتتاح ده. نو امیدواري لرو چې دا کال به د سولې او د آرامۍ کال وي، او انشاءالله چې افغانستان او د افغانستان خلکو چې کم مشکلات ګاللې دي د هغې نتیجه به سخت کال موږ تاسو ومومو. د ملي امنیت په برخه کې د ولسمشر سلاحکار حمدالله مهیب امریکا ته د خپل سفر پر مهال ویل چې زلمی خلیزاد د موقت حکومت د رامنځته کولو په هڅه کې دی، او د امریکا او طالبان ترمنځ د سولې د خبرو روان بهیر رون نه دی. د نوموړي دې خبرو په کور د نو بهر غبرګونونه له ځان سره لرل. سوچې چهارشنبه کابل کې د جبهې ملي نجات ګوند په همدې تړاو غونډه درلوده. د افغانستان د نجات ملي جبهې ګوند وایي د امنیت شورا د سلاحکار څرګندونې تر یو حده معقولې دي، ځکه د سولې خبرې د پردې تر شا مخته ځي او دا تشویشونه موږ هم لرو. نو د سولې په تړاو په قطر کې د امریکا او طالبانو د پټو مذاکراتو په اړه افغانانو سره یو شمېر پر ځای اندېښنې ایجاد شوي دي، او دغه اندېښنو ته باید روښانه ځواب ولټول شي. افغانان په هر قیمت سولې ته تیار دي، اما د هیواد ملي او اسلامي ارزښتونه او خپلواکي په هیڅ صورت هم د سولې د قیمت په توګه نه معامله. مخکې له دې رویټرز خبري اژانس د یو امریکایي چارواکي له قوله لیکلي وه چې امریکا ویلي له دې وروسته به د افغان ولسمشر د ملي امنیت له سلاحکار حمدالله مهیب سره هیڅ ډول اړیکې ونه ساتي. د ملي یووالي حکومت د تیرو پنځو کلونو په موده کې دا لومړی ځل دی چې د سپینې ماڼۍ او اورګاډي کې په دې کچه جدي ګڼل